2020 دي زمج سما ويان سما ده تقريبا دوني مزارة دري زارة درختين زر دي الله وراء خو كاريگر مرتدرول ديش با مرتوه چوه كيان اغا وريش كيرا وريه ميدان تا ميدان تا بيا دوه دري وريه زواري وچ سي بيرا طولوه چطكي مقرد بيا باغانان دي باغانان ورتناس اري وقت بلا وزنه زر بي تو اكام زر بي تقريبا دري رقم دي وي به اول کدي است سر کتا ته دو مهنه دي دري مهنه دي او وي به توري اندي تاسو څنګه د خپل انزور لپاره څومره کاریګر درولې دي تقریبا د کاریګر مشپش قسم او کاریګر ته درولې دي څلور کا سبا وانان دي نه نه پاره کیږي دا لړونه چې تاسو جوړ کی هغه شي انزور یو څوک مات لري کمزور یو څو شي انزور خداسي دي جام خرڅيږي چې بیا خرڅه شي انزور واته زره قیمت لري چې دا شاینده خرڅه 15000 15000 قیمت لري چې جامې خرڅه غشتنی زسته دي دغه غشتنی مو دغه چې اوس چې وچکلی ده ډیره ده د دې خاطر چې اکثره باغونه وچچي یو ځای ځای وبسته اوس د لیمو چې کک ټوله باغونه وچچي اوس که داسې وسي حکومت داسې وکړي چې ډمونه جوړ کړي یا دا اوبه را وګرځي نو بیا به دا ټوله سیمه باندې